میں غفیر یہ بھیڑ جو آپ دیکھ سکتے ہو اس وقت یہاں پہ نہ کوئی پارٹی کا لیڈر یا چیئرمین آیا ہے نہ کوئی عمران خان آیا ہے عمران خان ابھی خود جیل میں یہ صرف عمران خان کا ایک وکیل آیا ہے شیر افضل مروت یہ آپ یہ عوام جو آپ دیکھ سکتے ہو یہ بھیڑ جو دیکھ سکتے ہو نہ یہ پیسوں پر لائے گئے لوگ ہیں نہ ہم نے ان لوگوں کو بلانے کے لیے کھلائی ہے یہ غیرت مند پاکستانی ہے غیرت مند پاکستانی اور غیرت مند دیر والے دیر والوں نے ثابت کر دیا دیر والوں نے کہ دیر والے پہلے بھی عمران خان کے ساتھ تھے اور اب بھی کھڑے ہیں انشاءاللہ دل خوش ہو گیا یہ آپ خود دیکھ سکتے ہو سارا ماشاءاللہ دیرو جانو کمال ہم کھڑے رہے کمال کمال ہم کھڑے رہے جی شاهين والتفتل في دميك عيد تختانا او توجري لاني جرقي كعيد هذا تخطاب الكون تصوات نراغل اختلي تتمنى المتا تتوسط خطابك جيا بسم الله الرحمن الرحيم سما دكين المعزيز المهور يا عمر تمام ربيع تجي تجي مليون وقتنا لكن بخلاف تجي مشكلة سكتنا دوستانو من چې موږ تل د شاد نه راتلو په لارو باندې د شاد نه راواله د دېره پورې چې کومې چوکۍ او کوم پولیس او کوم انتظامیه راوتو یقین په خدا وکړه چې دیسو د شهادتګرۍ خلاف وو دې دیسو وطن په پاکستان کې مو ته شهادت ورکړم نو دوستانو مشرانو زما ډېر زیات ترین دی ما چې نام شي افضل مرسانو هغه روان دی هغه له دې ډېر زیات تکلیف ورکړو هغه ته مال قید اخلي او زموږ د پاکستان یو ډېر زندې یو هیرو دی دوستانو کاغذ پانو زمون د سرم قربان زمون تلمون قربان زمون بانو قربان دوستانو استاز د دې مې استاز د دې تا پر دې د نو دی دا ټول شي دی دا کوم چې هغه د سې توارې مروالا د روز پورې پټې کې باندې خدا خوش پښ واغ د یو نه او د شو کو د مې ستر شو خدا خلک په دې شرایطو پر مت ولاړې په دې سه باندې دوستانو صبح خیر کے صحبت اللہ سے میں یعنی خانو محتاج عبدی نور بشاہم مسجد میں شرانو ساتھ شکریہ نہ کو محتاج لوں پر اکیلوں کو میں چنا کر میں شمع محتاج لوں بہترین سے سیل ہوں ہمیں اختیار پر بھانو کو ساتھ شکریہ آگے رہے ہیں میرے بھائی اسلام علیہ وسلم دکھنے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين زا د پاکستان تحریک انصاف اپر دل ځوانانو ته مشرانو ته کشرانو ته
خراج تحسین پیش کوما چتون استا حالات کی زدا سوات نہ روانو ما سوات نہ دور پولیس راوت دی دا غزا او دا فلسطین منظر پیش کئ دا ډېر د افسوس مقام دی چې یو جمهوري ملک کې یو جمهوري پارټي چې هغه په دومره اډاله کې 3 کروڑ روډه واخېستو 3 کروڑ عوامو له اور ورکو او تر اندازې هغه سورامي هغه جمهوري پارټي پینکې خو انشاءالله ته به خپل په دې مقصد کې ناکامه کېږي انشاءالله تاسو تاسو کم انصاف دا پاکستان کم بدماشی شدا کم دہشت گرد چرے دا بھی انشاءاللہ من نہ منو انشاءاللہ دمارو دمار تعلق سوار چرے لے زا دتیر ایم بی اگانو تا ایم این اگانو تا اوور کرانو تا خیر علی تحسین پیش کوما چی تاسو پدیس تر حالات چکی تیر ایک انصاف سرا عمران خان سرا اور پاکستان سرا ډېر د افسوس مقام دی ډېر پرې خفه یو زموږ یو استاد یو مشر و محمود خان صاحب تاسو یې ټول پېژنئ حیا وکړه ډېره غلطي نه کړې ده نن ګوره دا سونامي وګوره تاسو یو غوټ ایډمنسټریشن ولاړ دی په ایډمنسټریشن په سرکار په پروتوکول کې درای دی او تاسو سل کسانو نه ولا ټول کلا فور در تر ولا لري نن دا زه په دې ناکې دي زه په دې چې پوسټ نه وي او دا جنون چې نه لا کنوینشن شروع شي نه لري نو مرکزی مېلما رسېدل نه لري او صاحب آباد نن تک ده انشاء الله کم ظلم چې دوی دې ریاست روان کړي کم ظلم یو نظام روان کرے انشاءاللہ کلو میں الیکشن ہوشی انشاءاللہ دا جواب بتا عوام دا تیرے کی انصاف پر کر سولہ ظلم شوئے سولہ زیادے شوئے تغیر بدل میں انشاءاللہ منام الیکشن کی بار ہوں آنو بشنا صفت اللہ سے اب تا تدیزی زلی تنظیم تا آئی شیف تا یوت تا اور دول ورکران تا خیراج تحسین پیش کوما جیو کنوینشن نا تاسو چل سروان لگا تحسین کو لگا و انشاءاللہ تمام سواد کی تمام کتبوں انشاءاللہ چل سبئی اور انشاءاللہ تم بھارا دی کم دا تم یہ ایک ہم بچ لے تا وہ من ماتا ہوں انشاءاللہ انشاءاللہ Good job.